مونږ د مرګ نه مخ کې او مرګ درا پسې مونږ د مرګ نه مخ کې او مرګ درا پسې دا سر پسې لا کپنیا پسې نو سي مونږ د مرګ نه مخ کې مرګ درا پسې دا سر پسې لا کپنیا پسې نو سي دا دنیا ستا سره د دنیا ته سي پرې باندې پینګ د کور کې ته پیسې دا شیطان ظالم لا ته پړ کې اچو وسوسې میں تو ہو گناگار ہے ہوں سلسے سے زما کو مدد ایک مار سارا خبر دیکھ خطل دی پنجہ سوا پا بارہ زما کو مدد ایک مار سارا خبر دیکھ خطل دی پنجہ سوا پا بارہ چھپانی ملار دن پلار مخیلا راگے ماں نے یہ رکھا دیکھ مار سارا خبر راغل ادی خان دے لدل میا خان دے اسب اسب خان دے زموں گدا پہچان دے دا زموں جانان دے چنو میں ادی خان دے زہو پا شاعرانو کے لکھا خوش شاعران شتا کنا یار صحیح شاعران پاک شتا کنا لکھا اس عبداللحمان بابا دی غنی خان بابا دی نبا شاعران خود دقا شاعران زمانم دا نور خواست بکواست دی آو کنا دقا صحیح شاعران دی ہا چیز شاعری صحیح دا منا کتو کتو می سپین دستر گو تور شل پکتو کتو می سپین دستر گو تور شل اغسل غمون او چی سل پی نور شل پکتو کتو می سپین دستر گو تور شل اغسل غمونه وچ سل پی نور شل ما ویل یار بمی غنچه ده وسال راکی ده همید جامونه پڑ مخی نسکور شل شاعر سره سمر دکار خکاری ده خپل جب خدمتگار خکاری پده طول جهان پاس اسمان که خپل خزه تا وزگار خکاری السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قدرمند و دیحان تا سگوری سباون ٹی وی دی کم چ مزاحیہ شاعران دی او ٹوک ٹکالے کی مختلف نور ہم منگ تاسو ویڈیو دغه انٹرنس کو نن زمنگ پدغه اڑخ کے مصر بل یو ملما پارمان برق سے بہت چی مزاحیہ شاعر دے اگر مزاحیہ شیرنا انقلابی شیرنا او دن بدغه شیرنا اور استاد پار ریکارڈ کو بتے نمو سرو سے پارمان برق صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو څنګه یې خیر جوړه ہے ٹک ٹاک برابر ہے څنګه یې خیر برابر ہے ہاں خسی جون مسنگ تیری گی جون بس په مزه مزه روان دنو لن تنگ جون دیکھو بس تیرو یې په مزه مزه روان دی او شکر بس پال ار شکر پال پارمان برق سے د گرمی او د جولای میشم نوتا بیا هم د جیمی صدر پر سر کړی دا ولی یخنی دی نہ یخنی ہمیں نہ کہے گی گورا چدل تک گرمی دا ال تگرانی ہے بے شرمی دا او معشوم جاڑی کھلے کے چشنی دا دا عجیب زوانی دا دا ہٹو لتاوانی تاوانی دا دا خبر دا پرمانی دا دا اللہ میرا بانی دا ذرا تو ما ڈیرا مننا ڈیر کھلے یو مزاخیہ سمدستی قدر مند یو دل کے با خبر دا با کول چدا یو سمدستی شہر دے چانم چور کے پاگے پسے بیا بس دے اگر شیر نہ جوڑے چوزے وار کے پس پاگے پسے ذرا تو شیر شاعری سمرا وخنا کے شیر شاعری ڈیر وخنا کو ما بیا ڈیر دا وڑی کوئی نہ دنا ہن کال اس شاعری میں شروع کرے او زمنگ قطون کو تبس اوڑان دے کیسے بوتا وے بس شیر و شاعری بوتا اوڑان دے ورد بے وی پکتو کتو می سپین دستر گو تور شل پکتو کتو می سپین دستر گو تور شل اغسل غمون او چی سل پی نور شل ما ویل یار بمی غنچه دا وسال راکی دا امید جامون پڑ مخی نسکور شل ارے پا زما پخیٹا دی ما دڑ ماتا دی تکلیپا ما ولی که پاگه پاگه وقتی اسکول پشایو یه پا ارا رونا کل کاشه پا ویدا دی ولی رانو تا سو تکلیپا چی رانو دی زما دا یه پا دا ویلی کاشه پا حضرت دو یا کار روزگار سگوی ما خو مزدوری کولا دی کبار موبال کار با ما کوا خو دا غینا پس بیا بیمار شما نو دا دی ملاکی پر اخراغ دی این رگ می بل شدم لا پا دی خپو تی این نباس کولا نو رخپونم خرابو ما او دا ملاوی می دار کولا دی لسر دیر سخت تنگ من یا اپریشن ماو که بلد داکتران اولی که پا غال گا دا غا دی خطرناک تی نو پا دی وجه اپریشن مال اپری خری پیل خالا بگر چی بیا با دا نورم تکلیپی نورم بیا خرابی دی وجه ما اپریشن پری خودا امی اونو که جون مطلب جون سنگا کوي کان پین سنگا دغه سي پرا کوي ګون خو بدغه جون تیري په مزه مزه ها دکل ته مل خلک پی جنې ټول کنه چې کوم خلک ما پی جنې پی جنګلو دین وسغي ما سره لاس امداد کوي ها لګ مطلب تاسو کار روزګار نه نور کار روزګار نه شم کولی درون کار نه شم کولی کنه په دې وجه لګ ګاډو نو بس دا سه شیرونه مزاحیت شیرونه بل سه ګورو مزاحیت تاسو لا ها سوچ په دې روزو کې پټې نه وي سوچ په کې اوس کې چواري نه وي ها سوچ په دې روزو کې پټې نه وي سوچ په کې اوس کې چواري نه وي مرزا تر هغه واده ل مرزا سوچ په دې روزو کې پټې نه وي سوچ په کې اوس کې چواري نه وي مرزا تر هغه واده ل مرزا او دلته کې خلک پتیلو کې وړي الته کې خلک پلیچکو کې وړي دلته خو پلی پابندیان دي الته کې خلک په مجموع کې وړي سوچ د نرو روزو په خلی نه وي سوچ په کې لستولې کالی نه وي مرزا تر هغه واده ل مرزا او زما کوم مدد یک مار سره خبره
زما کومه د دګمار سره خبره د خطل دی 1500 په بره زما کومه د دګمار سره خبره د خطل دی 1500 په بره چې پنی ملار د جنې پلار مخیل راغی ما نه یې راکړه دګمار سره خبره سوچ دا پرمان پزل سوری نیوی او سوچ پزلگی بلی لمبی نیوی مرازا تر حقی وادل مرازا راغل ادی خان دی لیدل میا خان دی اصابی سخان دی زمونگ دا پیخچان دی دا زمونگ جانان دی چنو می ادی خان دی کمیریشا تا بلان ریحان دی او پتول لار روان دی پتول لار روان دی دا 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 اعلان دی دار انسان سر شیطان دی دا انسان دا لسل دیر پلرزان دی دی وی دکی اچه ولی پیزوان دی پا اغا پس روان دی دا خودش تاوان تاوان دی چنو می ادی خان دی کمیرین شاد والار ریحان دی اته په شاعرانو کې بچان متاثر شوی د پرمن په کسکر نه خو نه متاثر شوی دغه مطلب دغه پښان شیرونه وي نه کنه دغه نه کنه زه په شاعرانو کې لکه خو شاعران شته کنه یار صحیح شاعران پکې شته کنه لکه اوس عبدالرحمن بابا دی غنی خان بابا دی نو په شاعران خو دغه شاعران زمانم د نور خاصه بکواس دی او کنه دغه صحیح شاعران دی ها چې شاعری صحیح ده مړه نو نو سه بکواس ته کړم ته کوم داسې بکواس ته غوري او چې صحیح شاعر نه وسه بکواس ته وسه غپ مزاک جوړې غپ شپ شابه زه غپ شپ باندې راړم دا دی خو وی د دنیا په زندګۍ کې زما خو خملنګی دا د دنیا په زندګۍ کې زما خو خملنګی دا ټوپې د ملنګې زما خو خپتندې دا د دنیا په زندګۍ کې زما خو خملنګی دا ټوپې د ملنګې زما خو خپتندې دا کچکول په غړ خو زما د کنه او کړی دا د دنیا په زندګۍ کې زما خو خملنګی دا ټوپې د ملنګې زما خو خپتندې دا کچکول په غړ خو زما د کنه او کړی دا او د یار رڼا سترګو سجی بشل نه ایدا دا په روشنايو کې خدای کو خپل روشنايي د دنیا په زندګۍ کې زما خو خملنګی دا ټوپې د ملنګې زما خو خپتندې دا د دنیا سره زندګۍ تیر سلا پاتې ده باقی دا د دنیا سره زندګۍ تیر سلا پاتې ده باقی دا پرمانه پاتنيشته ته تسلی کړی پتندې دا او د دنیا په زندګۍ کې زما خو خملنګی دا ټوپې د ملنګې زما خو خپتندې دا وی مونږ د مرګ نمخ کې او مرګ درا پسې مونږ د مرګ نمخ کې او مرګ درا پسې دا سره پسې لکه پنیا پسې نو وسې مونږ د مرګ نمخ کې مرګ درا پسې دا سره پسې لکه پنیا پسې نو وسې دا دنیا ستا سره د دنیا ته سې پرې باندې پینک د کور کې ته پیسې او مونږ د مرګ نمخ کې او مرګ درا پسې دا سره پسې لکه پنیا پسې نو وسې دا شیطان ظالم لا ته پړکی اچو وسوسې مې ته خو ګناګارې خو مونږ سره سېزي او مونږ د مرګ نمخ کې او مرګ درا پسې دا سره پسې لکه پنیا پسې نو وسې او دا دنیا د پاتې ملنګ ته پته نزي دا دنیا د پاتې ملنګ ته پته نزي او مونږ د مرګ نمخ کې او مرګ درا پسې دا سره پسې لکه پنیا پسې نو وسې کتو کتو می سپین د سترګو تور شول پکاتو کتو می سپین د سترګو تور شول اغه سل غمونه و چې سل په نور شول پکاتو کتو می سپین د سترګو تور شول اغه سل غمونه و چې سل په نور شول ما ویل یار به می غونچه د وسال راکی د همیت جامونه پړ مخې نسکور شول صحیح ده قدرمندو داو پرمان برک سیب غریبای غربت وحله نو یو غریب مزدور کار چې مخکې به مزدوری کوله به په املاک کې سو پرک راغې دا غسر به اپریشن کو به بل اپریشن مت لیکل و خطرناک بل الله تعالی او فقیر ملنګ سره دې پرمان برک سیب تاسو نمبر شته کس سره سو به را به تکي زما نمبر شته نمبر به زبی یاد کما دا ته یاد نه دي نه دا سره په یاد نه دي یاد ما سره پروت ته هم کور کې را سره دې ستل طرف ها قدرمند او تاسو پرمان برک سیب شیرونه وردل اوس به در نظر واخلم یاد حاد او بعد سه دبی الله فامات